ترى خيرا خيرا خير ده امان ده امان ده سما بالولا كي بابا فيديو كي داسي بيدي نوريا يا كان جابي كي سبوزيشن جابي كي بارونو بس جابي خدای داسي ورانا كي شي دغټ غټ سمندر بیروشي ویلی او شوې ویلی په واکه جیو په بل بیرانی غي دا ویلی بس داسې خدای په و می بیرای دی جابا نو هغه ته کله ځنه مزه څه خبرې بس جابي خدای هغه جابا کی چې سکل پکې ویلوړي چارست نه اوسي او شوې دا غونډه په غرونو کې باندې شي نه نو هغه خبره خو دې سعیده نو ته د جابي شي باندې سکم نو ته جابي نه جابي خلک دې سره اے مخ کی رسکڑی جی اس تے لاس نیول اوئے ہائے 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 کیرا نا نو دا شیر کھ کھٹک سی بوگا خلق بم تا تا پوش پاگ گڑی رکھ وچت خلق بتا لگی جبی خلق ہم ہو دا ویلی تورا دا تا خبر ہے خلق بتا تے ہڈر خلاگی نا دا ویلی نا تورا تو تے جبا کی سوک چلے گی ہاں جبا کی پھ جبا کی ماما نے سی تے سلاگی چاو جی جبا کے ڈرسٹر بازار 40 سال نہ رہتے رقم او جابی تے نہیں ماما سن لگیو خبر ہے خود رڈے جابی نا غادی ویر پریاد گرا وڑے ویر پریاد میں ٹول پ جھیل کی رہی جھیل پ سینا ہو حضرت اسی کور دے کنا او زچ سنگ انگلش یا ماغ جبتی ہے ہائے ہائے ہیلو ہیلو ہاؤ ار یو ہاؤ ار یو واٹ از یور نیم واٹ از یور نیم سامڑ ڈرامہ دا کرے ہائے کینا کنا یو الک درم دو سلام کو زرا سما کنا خبر خو اور کنا تا خو 2 منٹ کینا کنا دو گرا محمد خلق بینو گرا دو گرا گاپ لگو گاپ لگو پریجی خمی وینی پدی اخ تا کینا خلق گاپ لگو زا چھ پدی اخ پنا اخ کی می خو وینی جس تر کی می خو مارے او غڑے دی بد ملاو کی پوشی او کینا 2 منٹ کینا بد جوی دروسی بے بلوٹ شی ها بس خبر اتری کو او خبر اتری دو کوری سے منوستے دو کوری سے منوستے گو خبر هست او بابا رخیفه خبرو کی خبر تسی دوغه یلی بکیرولو او نا داته شه راکی دا ول پوز بیاجی ته تا چوچی مو سن اسور وختنی ته وز سن کومه نه اسور ربریو د پیریون درو گل سر نه سغه مو که او درته ویه ایچ ورته ویه ورته وایا وخیمه ته ویلو په وینې شو رومې نه چې دا سم مطلب وته وی چې و خوانده لکه یو ملګری چې و خوانده و خوانده صحیح صحیح په دریم گیر کې ستا په انتظار کې ماته کال څه ده ډېر وخت نه تیر شو کنه ته دا درول ته خیال څه ده آی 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 وای ابو جیو درول زه ده نو تم درول سکندر دا ابو جیو بل کې ده کین نو تر سا مو ته خپل کسا هغه پولټي برابر ده کین لوندي نو رات با 2 منټه کین به بس سم چومر خوشتري کنه زیاده چوت بیا او ته درې پیړې خا دودپتی او درې دودپتی راو غړ افسری شل کی شیر بیا وې شیر خزا و خوای چې بیا مننه روها چې زل بیا و خوندا سیندې کی و ته خوندا ځا سیندې زو بارګ کی کم کی بس پنجابی کا سیندې وی کا سرای کی وی او ها بس سیندې کو ته خوندا ځا او شنو خو تیرې دی ښا کوم برش کې چې به کې خوش خوشي وای نو خازه خبره داسې ده کنه تورا یو شیر د شونه کې بیا ای جه خوله جه ګرځوي نو په جیب کې بادام ګرځوي اسه شیر ته چوي شیخ چې خوله نه کان ساتي ولا په جیب کې په بادام سره خو مخې بلا او وای غول بیا ځا ای کسری ونی بایگی اننگونا ما پرس کلتا بکڑی بچنگونا اوی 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 دای کن خواه دای غول بیا کم اصده منا تو چوی جی ای ترک ولی شیر سو مالا ترک کم ترک پا کم سیڈ چل ترک خزا تو چی پانج اوٹو دی تو چوی جی بو تو چوی جی ما پانجوب کی یا پانجوبی سے جاگار کری واسنگی چالو تو را کیسال میگی تیرا کن کما کیسا کیسا اتو چی وی جی پا ہوٹل کی کوکا کیو مجیو پنجو بیرو لو دا خار کیسا خانا ہے پوجی ہاں او کیسا کما دم جی خاصا دا سی کور دے کنا چی نن دی دوی جنوزی دا دیوا جنوزا وشوا او بل جنوزا چی دا نو غیت بگنی تسی او وین نا او کنا او بل تدا بیا کنا یارار زیتا بازار نا سات او خبر دا سی دا کنا تورا مو خود پیجنی کنا وین نا او گره زیار یم دا یارانو ہاں او
خزه سوکی مامونه ما ولا ته په زړه غپور او دوبه د اپیسب سوک دی اپیسب چې کم ده نه دی میرا اپیسب دی بس دا او تو خپل نو مسدا ترجمه کې خپل دکان دی خپل ترجمه کې خپل دکان دی په خپل په روي ولر دی ها او دار ته وی کنه چې تو څومره عمر دی ما ډیر عمر دی کولی نه زدا نشي کوم ته به یاد نشي وتورا دا سي کور ده کنه نام دي نونه يا ها اللهم انا اللهم انا مخي بس يا نستعينو کا ها نستغفرو کا ورتا غادي ها ها ونو بي نو بي کا ها بالکل ماشاء الله توکل عليه کا وعليكم السلام اندا پاليزه رفتشتا قلنا انا خد ميزه يا ونس نو لا کا زيب لدي تكينا کنا نو بكينا ستو ما تتوي پولیس تم ويل جي نوستي ما نو خدای چې دسی دو سګر کی زاده کیسه نه خبره مړه کینه و زهره نش غاب زوره کوم کینه و وګوره خلوالو کی اچو تر کامیرا درو پهلو ته دونه وی چوت وین تورا چو ته یی دی کنه سره نیډو ته وی ما پټان دے پټان شراب کو ز نیډ چم کینه مړه کینه ته کینه کنه ولا پولیس ته دی پیری کوم وګوره دلل بل پولیس ته زما درې ډار سنه پولیس ته خو بزیلانې موبایل رول رول کینه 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 نو ګل نذیر مرول دا ګل نذیر مرول خبره سګي مرول کوکاین دا وخت ما خستا موسم ډیر زبردست چار چار مهینه پیسته و شو برام ها انا کوم له ګوره اټه غول نور وته لای څه شو ولا څه ولا نن نه درغره نن ها اسلام الله السلام علیکم دا یو تان دی چې حساب لر دکان رته وشه ټولو باندې سلام کوي حساب لا وعلیکم السلام خیر دی ونه زروره خبرونه شو دکان ولي کې خدا سي دې بچا ته شهر ولا وشه خدا تورا تورا خدا تورا و خو نمې تورا تورا وشه بیمار بدی کې خندا و خو تورا زه خندا بدی بیمار کې ازا سي او کنه دا بس واره ته دیږي دا روان کوي به په واکې نه پری ا رازمت رول وکي ها ازمت پیسې و غټلې لا دغه مونږه تاسو په زغا پورا ته مړو غټي چې خلکو ته مړو نبي ايو بغیره مزه خو ده ها دو مشر دې څه شي ا دو دې څه زه ورګیته اګرا پی دې سړیونه دا شرالي استاد نو مو کوم خو دینه څوک بل رو لخوا دې مرهون ما روشن وکي مهرباني بودی بیا لا دو دې خا خو دې عزت کی می دې ګیس په منظور کړه دې الله دې هغه جنتونه کومه اړه وډاګي اژه کو نام لسی یغه او شہزادی کا شہزادہ خټک ها ها خیر دی ورو را ٹی وی شہزادی چې وړر تا اونو کو خونو وکی پټ خونو به ګری پټو زون کی روزی زون زوم نکې جی په لایو کې لایو کې زوم نشته نو دې کې زوم نه شنو څنګه بل رالو ها ها لوولی نه دې کې دوه وای فای دې سیګنال وي کوي تر څو راغوې تی کوم دې کوم ځای؟ دې ځای هم کنه؟ دې ځای کوم ځای نه؟ دې کلی هم کنه؟ دې کلی هم ته نه لګیږي که ته په دې کلی کې لیدې؟
خدت خلاص كا ليه تعبت كده فيسبوك وچا اپلور نه دي خپل کور دي کې 12000 روپيه خدي سي ا دې وشه ما پیسه خو پیسه دې کنه شي زبردست برون جو ها شي هغه کډور لگا دي چې دا چې سوتو کنه کې وره شي داس مدا دو دی اسلام آباد ویدر دی ها او گوری میرو رولو میرو برهان روالانو بران خودل تکی نشته دی تریو آلوڑو بران سوی ما شیزاده دوی میا ماستر دی ها او گره کنا علا خونه سب کشش خبری اوگا دا چون که ټول دنیا دی ویني کنه بای خدا بس یا یو په کې چې سلامونه وعليكم السلام ها ټول سلامونه ها هغه له مول ګور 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 غما ګور د ګورو د څه خبره ده خبرې نشته یو نه ها دغه دې تربوریا د بګرول شعبان خیر له کې شعبانیا ای پرویز مله ها بوده داسیونی زاته اپ دې له ګورره دا پکې کوری شه ده ما کوری ته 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 یا صفاته نشته ده چال ول مو جوړکړو ما مرته مو جوړ ټوب ګو دی وی کیږي مرګونه کیږي بس الله دې خیر وکړي دینه دې سخت نه وي وای اوکی حکیم سی برو حکیم سی غلا شه سه کارو دي وعليكم السلام شي کا دې کا سیمونه سکی نه ځل شو منبر چیرمن سی برو ته دې بشه چیرمن سی برو حکیم صاحب اللہ پاک رحم کو ہاں اللہ پاک رحمت اللہ پاک فضل دا نرے نرے باران ہاں بالکل ماشاءاللہ سبحان اللہ سنگی صبح اون نہ سکے ملون دی کبا پس دے سکے بوٹونا میں زوڑا شما درے کو لہو شو ہاں ایک مرو لو ہاں ازمارا ٹائیگر پہ تیر شو دا په دمر باران کې سپور نه شول ته ته خبره د جړې غوري موږ څه کول لا بس شو ها نو اوس هغه ټر سلیپ کیږي مړه باغه ده کنه مزه کیږي هغه دي نا غریب دی مو نه پټم شه خو ښه خلکو ته مو خوشي به آنلاین شي علاقه ته خبره دې څنګه ته ازمنه مو خوشي په دنیا یو خلګ مو استیفا یو ټو بارچ کې بوتل نه مدار مخته ګرځي سکه دولته
تروش يا كنا سوف بشيز ودا شيز نخي شيز يابلي دي حالي قرع يا خبري بكي كوا نعم عليكم ننجي شيء دنيا دي بنيا لأوسا بس سيدة قرن خون حالي قيش قن سيدة أولاد تي وقمانس دنیا ولایت امریکا کانادا جاپان یورپ ټول نوسته ویني دي ها مخامخه صحیح او ګور چې څوک دې سلام وو او باز مو په ټول سلام ده خپل کړه او مونږ او تاسو مو ته دا کې موږ به تاسو ته ګل مو خل را بس دې موږ طرف نه دغه تاسو سلام وعليكم السلام او بس لوړه جو بل لوړه پراټو ته خبره کی صاحب مخ کې خا خط پر شو کی سالاړه خلوتو ته وګمراغو پراټو ته او مو یې رول پراټو ته او مونږ نو ته سونه کې او بس نیک کرونه کوي د الله درزاده لپاره چې کم یو کار کوي د الله درزاده لپاره انسان د لپاره نه ښاګنا د کلاو باندې کوي بالکل بالکل خوش الله نه یې رول بس ټول لن مو بسې د شي نور دولت و سلام بالکل خیر ازه خیر سلام سلام دی ویلو چې موږ سرمونه دی او چو د برونی باندې بیا په دې خبرونه نه بچي چې په کوټ کې اوس باندې نه ویني نه دا امی غریبی دکان دی پورا دې غریبی دکان دی غریبی نه نه تشی دی سی اب سره دی